السلام عليكم او ستړي مشه ز وکیل خان یم او دا وخت د امریکا سر خار واشنگتن ډي سي کې یم او ور روانه ساري سلورو بجونه ور راوريږي او په لار مالګي چولي شي د لار غصه پاکړي شوی دا سړکونه ټول خراب دي ز کوټ روانه دم کوټ مطلب دا چې واشنگتن ډي سي نه ورجینیا کې زپاتې کېګم نو ورجینیا ته روانه دم نو ما وی چې تاسو ته لاروم درو خایم او د ور نه خوندونه مو اخلي د ور زما مقصد دا تاسو بوي چې په ور غتا مون خلیل راوستو خو کی صدا دا زو مې چسترګې بیاخي کنه او مړی په ور باندې نور خو خیر تاسو ترګې مړی په پرچ کې بلا ور پر تر وسره خو کې برف خاني دی په ګرمه کې سانچې را غورځي خو لاندې پزمکه کې ریل ګاډي روان دي دې چې تاسو تخکاری د نن دې کې د ریل ګاډي تاسو ته شوروم راځي او زمو خمار دا ولر د خمار خو ما چې کم نه د دفتر نه سٹارټ کړو او سٹارټ دې په ګرم شي ډیر ور ته ویل شي ويم دا او زه چې زو راځي چې روان شي له خیر سره خا نو زما مو پلان خو ماته وی چې ته سلويخت منټه ریکارډینګ کولې چې سلويخت منټه زې پاکشته کنه او زما کوټه خاص چې رش نه یو لار صفای نو ست دی نیمه غنټه پینځه دیش منټه لار ده کنه خو نن سړک خراب دی نو ګورو چې سلويخت منټه په کم پریوز یو زیات به پریوز زما دی خي اړه چې کم نه نو د بایبل میوزیم ده ښا بایبل میوزیم دې ته پتا سه ورځ راولم او تاسو به بیا ووینې که خیری زغه داسې کوم تاسو په سم باندې کوله ښکاری کنه اسیم چې کم نه نو دا وایپر خدا سه فریادونه کوي ته چې سفل سره خیاړه تاسو مونږه بایبل میوزیم دی زه په خپل هم دې ته لانیم تلین تاسو مو تر اوله مزه مو تلل شم یو ورځ بلل شو او دلته می گاډو دوله چې پرچا مرچا خو بینیشته کنه نه پرچا بینیشته نو په دې وره کوم کوم له پرچې راکې خو زیاتې بکې دا گاډم را نه مخ روان دی او بیا ورپسې چې کم دی نو مونږ په سړک روان یو لاندې زما کې ریل گاډه په اسمان کې ریل گاډه په زما کې ریل گاډه اسمان کې پتاسو ویډیو په شروع کې درې چې بار په غولاړو غا مورجینیا تر روانو نو شي اشاره کولو شي نو خبرې ترې کو خلک به موینه گاډي به موینه کینی شي ډیر گاډي پریوتی او زه چې سار د ورجینیا نه راتلم نو زموږ په علاقې کې چې کم دی نو وره دومره نه و وره وا شی و خلاره صفاکلی شی چې ډي سي تر علم ډي سي کلاوسه پورې لارې کنده دا کیپټل سر خار دی کنه د امریکای دلته نه دی شي نو بس سمې وې کم ځای کې یالا خیر د ماسیرونه دانګي کنه نه یخ شربت هم په یخ یخ نه کې راغستره نه مالدار خلک دی په یخ نه کې یخ شربت سکي مو ته غني مو په ګرمه کې چیس کو په جيمي کې چیس کو کنه نو وونو تا وګوره وونو ډاکي درې سکند دی په اشاره کې باندې کی روانه نو اشاره برا ټینګو کنه ځکه چې بل ته پولیس ما معمول اړه او مې نه دري بیا به تاسو کوم زه هاتونه کوم چې زه په پولیس پلازې نه روه ته مال لړی او کنه مونږ دې سره کار کوه لړی حکومت تیم دی مونږه حکومت تیم اشاره دغه شوره کسا نو په مال ګم ډېر زیاتې دي ما دا ګاډي د شیشه چې کم نه دا سپینې شي او تاسو ته بیا به خیس نه ښکاري نو خیرې راتهونه کې هزار ګونه راتهونه کې اوس هایوې ته مونږ راکو شو دا هایوې ده د لوکل لارې نه او ونه تم ګوره او پاڼو تم ګوره پاڼې ګوره ځانې شته نو وزو برورو وزو ټپ ټپ په پوز دازې سپا کړې شوی سار چې راتلم دازې پیل کوم دازې ګندو ګند مطلب دا لري چې وره په پراته وکنه وزو یې او اشاره دا وایپر خدا سي هغه وایپر چې کم دی وره شي ویني کنه هغه داسې زیرګي کوي ته به چې نو هغه خبره پتا خو ما پنځوس زره ډالر شمارلي چې ته مې په وورو کې نه بوځي نو بیا خو زیاتې دی یو کس را سره راته په ګاډي کې نه پوهېږي ستا په ګاډي د پاسه میټرس تاړم څه دا چې هغه فوم وي دلته میټرس ډېرې غټې وي پاکستان کې خیر نه وي افغانستان کې هغه شاته هغه ملټي فوم والا خو دلته ډېرې غټې وي دا به څنګه وګورو ستا ګاډي کې خو نه راځي مې د پاسه بیا وتړو کنه نو ما دې ګاډه باندې خراب شي نو ما وتې مې دا ګاډه په خرابې کې نو دا خو بس دا خبره چې یا خدای مند تاسو ما پلار خو نه دغه میګاډه مې کنه سہولت لمه غستې نو دا مې زه کوې چې ازنه مې چې په دې وورو کې مې معنی بوزي نو هاي وې خو صفه ده لخير سره ماشاالله او تاسو به وینئ تاسو ته کوم ډیر کلیر ښکاري که څنګه ازنه مقصد مې هرگز نه نه چې تاسو د پاکستان او افغانستان نه چې کم دین په کشته کې یاره کې نه یا چې کم دین سی وتا اګه غزي جاس کې نه دی خو روان چې ته امریکای ته وورو پاتو دا غلطه طریقه ده ونه په غلطه طریقو نه او مسمه طریقه کړه تل غواړنه وره به موینه او بابا موینه او واشنگتن ڈی سی به موینه او امریکا به موینه او خوان بند در درکی کنه خوان به زکه درکی تاسو کوم نه په سمه طریقه راځي او کنه بغلا را لنه بس غل غل بغر زه څنګه چې غل ګرځي تاسو ته مقصد مې خبره دای چې ویډیو مقصد هرگز دا نه ده چې ځوانان تنکی هلکان جینکې دي ته وحسو چې هغه امریکای ته لړشي بلکې اکسپوژر لیدل د لیدل او نه لیدل په هر ویډیو کې وایم تاسو ته ورته دی ویډیوګانو هرگز مقصد دا نه ده چې تاسو په غلطو لارو باندې او په داسې لارو باندې چې هغه کې درو کم تاسو د خپل مرې سره چاړه راکاږي کنه نو لکه ځان وچل دي کنه تاسو په دغه سندونو په دغه ځنګلونو او په دغه غرونو چې تاسو راته روزي نو
خبره چې بس چې بخول جون نی په نو لاغي بداسي کوي شي چې اوس پینا شوز نه پويګم چې تاسو څنګه ښکاري چې سره دا دا پول چې څنګه موږ کراس کو پدې تاسو ما سو پورې کراس کراس کړي په متل را مې واسته کنه تاسو دا په یاد یا چی وی غیر امریکای تراله او دی پول باندې مونږ تاسو به چې په ورجینیا را دی په واشنگټن دی بیس دی خو زمو خیر لخت چې کم نه نورې ګر نېشنل ایرپورټ دی یو د دې نه چا راوال وته هم داسې وره وره دا په دې پول یو ورسو کنه دی پول دا پاسا نو زمو سره خلک چې اس کې بیا د درې کسان په چی وو نو ټول پکې مړو بچی ځان نه کنه وسا وره وا په وره کې چې کم نه رینجن فلش شو د جازو نو په دا غوځه باندې ها اوس راغ مونږه دی پازو اوس ګور مخ کې وګورو چې څنګه حساب کتاب زه ولګه تمام واخلم تاسو باندې پینټاګان نوم تیر وز کې تا زه راغان لا غار دې څنګه چې کم ته کنه حکومت تم پکو تا کوي نو به دی حکومت نن تیر وز بیا نو خبرې کو ها نو سړکونه خو صفادي او ما سره غم چې کم دی نو د خپل کور خپل کور داسې چې یو خو چې کم دی نو سی وتا دا یې مخه په کولی بل ما ماته ګاډ سار روان کړ نه ګاډي غزي په ټول چې کم دی نو مور مور بس الله دې خیر وکړي نو یو کس راته امام لیکي ته بوزا زه به سره ډېر زیات هیلپ کوم ډېر مرسته به سره کوم کنه بس راځه امام لیکي ته راوسته او ماته دا پته نه چې دې خپل غریبه ختمه ولا راغلي انا مرسته نه ته راغلي دا غره نه لاړ یاره چې څه کنه نو بس بیا ډېر راته زه بس درته چې مکه برمن بشم ده سره څو کوي څو څو کوي کنه نو ما ته پته ده چې مینه نه کوي بیا او دا سعودي او دوبه خدانه چې بیا به کم نه لګا څنګه سعودي او دوبه کې سړی کفیل ته تړلی شي وي بل په اړه نشي ودا خو امریکا د آزاد ملک ته نه چې کوم خوا پکې زین زدل ته بری الله خیر ا یا الله خیر نو ولې ډیر خدا سي په دې کې سړی چې په صابون خو یي نو دا دا چل دا زموږ ژوند نه سوچ کوي په دې ښه ورو کې موږ سارم راغلی او دا یو څه کې بیا روان یو او جوس نو شنو ابل اس وتا سو ویډیو کتلی چې موږ وره صفه کولې کنه نن نو بیا غا عمل بیا غا پروسه به وي او ملک سپین دی تقریبا دی وی چې د شپږ غنټې باندې ور دا وره وریږي کنه او دې ته کې بلګه سلو شو او درې دا او سمخ کې ورزوم چې ونه ته وګوره ونه ټول سپین دی که نو دی وخت کې موږ د ورجینیا الکساندریا نیمه سیمه ته داخل شوی یو واشنگټن ډي سي نه تقریبا موږ سه اتنه همیلا بهر وروته زبا کې پاز په مینس مینس کې دا ویډیو پاس کوم مو کنه نو پاس کوم دې لپاره چې ماته پکې دمم ملاویږي او آرام خپلې ته آرام ملاویږي ځکه چې مال لري چې کم دی نو موږ اوس د شو نه روبوت زه ساري سلور بجې پاسې دلې ما نو بس بیا د پورن چراوتم تقریبا سلونی می او کم 5 بجې وي او بیا چې دفتر تر ورسېم تقریبا نو افیس ته کار زه تنو او کم شپږ بجې وي او موږ موږ چې موږ کو دا غینه پس وکړو ختمه او کار موږ چې کم نه نن چې پروګرام په یو خلک ته پوس کې باندې څه کار کوي نو د امریکای د وفاقي حکومت یا د فدرل ګورنمنت چې کم نه نو دا غږ د سی وتا د میډیا اداره دا یا وته وی چې یونایټیډ سٹیټ ګلوبل میډیا وته وی کیږي دا د نړۍ مختلفو برخو ته د دنیا مختلفو برخو ته براډکاست کوي خبرونه ورکوي زه د کال 2009 هم راځم هم دغه ادارې سره کار کوم د وفاقي حکومت مطلب هغه سره نوکری کوم نو بس دغه مې کار دی او په مونږ چې کوم براډکاست کوو هغه پاکستان او افغانستان ته کی تاسو کر ډي وی نو موریدلی وی او ای ډي وا نو بس هغه سره کار کوم نو تاسو او نه موریدلی نو بیا په ګوګل کې ورکه وکیل خان وی او ای چې تاسو ورکه تاسو ډېر شیزونه زما بارا کې راځي زما پروګرامونه زما شوګانې کوم چې ما کړی دي دی وخت غوزه پروډوسر یم هغه سره کنه په خو ډېر زیات پروګرام په سونو پښمیرا کې تاسو ته مخه تراشي سبا د یوټیوب وی سبا د فیسبوک وی سبا د ټي وی وی انا سبا د ریډیو وی نو ډېر پروګرامونه به تاسو تراشي وایي دغه مې د تا پکې اضافي خبرو کړه او دی وخت مونږه الکساندریا ته داخل شو یو نو بلکې راو الکساندریا کیولا کنه نو بس سو شګو کې با مونږ بیا سپرینګ فیلډ ته داخل شو سپرینګ فیلډ نه پس بیا ویسټ سپرینګ فیلډ دی بیا لاټن دی بیا په زما علاقہ دا څه د چوډ برج وای دی کی درته تختو په پول کې پاتې کیږي کنه دا په پورتو ته کتاب چما کې نو دا علاقې نوم دی تختو پول نو مونږ په کری کې زمونږ په قسمت باندې چې کم نه تختو پول په نصیب و په امریکا کې مو یعنی یو خور په امریکا کې مخوارې او په جاپان کې مخوارې او په کلی وطن خو یې خور نو زمونږ مثال ما غره کنه خور خواري چرته ته لړشي نو مونږ دلته مخوارې او کلی کې مخوارو
او نن د وفاقي حکومت چې کم دینو خلکو ته ویلو چې تاسو 2 غنټه کار له لیټ راځي شه 2 غنټه مطلب دا دی چې زمونږ په کیسه کې نه و زمما کیسه کې نه و ځکه چې زمونږ کار چې کم دینو زمما کار چې کم دینو هغه نه سلی مانی نه طوفان مانی نه بیماری مانی نو میټر واټ آی هاف ټو بی ان د افیس زو په افیس ته مخاز کار نه بزم کله ما شو یو بیماری را لګیا د سټیپن ستوري خدا سي سکیجول کې کله چټي کوم زمما په بل کس راځي چې بل کس راځي نو اپ اوره کې راځي نو زه په اوره کې ولنه زما نه نه زیاتیم دی اوره کا او دا انسانیت می جات نه ورکې د دې تاسو ایس یو خبره لاسې په مهذب نړۍ کې پته کوم خبره ماته لګي نو نور تاسو خپو یې ګنو نه نو وی سنو ریمول ان پروګرس خپ په کې چې کم نه د وره لرکول چې کم نه ګاډي روان دي نو خیال کاوي چې کم نه چې تا امډو پرومډو باندې نشه کنه هم نو وي هغه بلیډ کې مچت نه کې ډرګ ځان سره نه خیال کاوي دا ما یو لس منټه ویډیو جوړ کړم او دا خبره چې کم نه نو پتش میدان باندې دا څنګه چل ما خو زه بسلوې منټه ویډیو جوړم خو زه ویل بلې یو لس منټه ما وټی رځته خبره وکړه زه بازار لګیو بوس کوم او په ګاډي کې پراته یم یا خشیم دی خو یې خیم کې مړې مې ګرمه شو نو مړې را لونه وي ها دی وخت مونږه سپرینګ فیلډ ته ور داخلي ګو داخل شو بلکې سپرینګ فیلډ علاقې چې کومه دی علاقې کې تاسو مړوان دي په نورو ویډیوګانو کې وی دی چې ډېر پښتانه او ډېر پاکستانی اندل ته پاتې کیږي او دلته کې چې کوم دی یو ورځ بمیا راولل ته پلازا راغې ته چې کوم دی ګروپ فیلډ پلازا ویل کی بلکې موږ تراغلی مو تاسو په کومه ویډیو م جوړه کړل سه به پری غینې دي نه یې شینه ده پاتې تاسو ورسې لیدلې دي نه او کدی کې تاسو وای چې موږ لاسینې وی دي نه غفکان وي دا څنګه موږ دې کانالي دا به غفکان خبرې نه او ټول لاري ګذرې کوم چې ماز د کړه بیا ما تاسو ته وخوته دي او که تاسو نور او با ایکسکیوز می لا دا ما بيو کې الحمدلله که تو خیره باندې ولګې دا نو ما بزن باندې لګې نو یو کوم مشکل او کوم یخې وي او اني وي او شیشه بار بار چې کوم د سپینه شي دا مخامخ وین شیل چې وته ویل کیږي کنه دا وین شیل وي کله شیشه کوم چې تاسو مخامخ وای پر می تاوی دا بار بار چې کنده پس مکه مال گا چول را کیمیکل دی چولې دي چې اور پر اپریوز چې ویل کیږي نه پس یې باندې چې ما یو ځای کیږي نه مطلب دا چې فلیس کیږي نه اور کیږي نه بالکل نو هغه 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 شی وتا چول نو هغه وی سپینا نو چې هغه بار راول چې کیمیکل دی نه هغه ټول دا ګاډن ټول سپین کړي سایډ نه چې و چې تاسو بیا پس ولې بیا ته او شیشه بار بار نو زه په دوباره چې بار بار چې کنده هغه وین شیل دغه فلوئید نه دی ابه بار بار ورا چوم نو ابي ورا کومه ځکه چې صفائی وسره کیږي دا بیا به دی راځي تاسو ته ځخګاری مزه نه مې هزار راته کې موږ زمينو نه او ته خبرې کوي ډېر خلک موږ ته خبرې ورو سي دل نه غواړي صرف ته خبرې ورو ته ورته پيږه نه پدې خبرو کې راځي چې تاسو غواړي دی بیا هم ډېر مننه نه زما خبرې پوهې دي نو سپرینګ فیلډ ته داخل شې دی په چې کوم نه شاته اگزیټو او اوس ورزو چې دی په لور شو ها نو بلې هاي وې تر هغه شو داخل شو دي ته 95 ویل کی 395 نه 95 شو او دا پدې باندې کسي د زین داتا تقریبا تر فلوریدا پورې او بیا خو چې کوم نه نو 81 او هغه ته چې ور وړل هغه په بیا لا بل شان شي نو کالیفورنیا پورې کسي د تریش تقریبا 300 ورځې پدې باندې سیده سفر کوي چې دومره وګت لار سي د روانه داله سړک نه ختمي دومره وګت نه مطلب مې دا دی نو اوس ولکه راشم شو ځکه چې د دوه سټیټونو یعنی د هغه طرفونه چې کوم میریلند نه او هغه ټریفیک را روان دي هغه مو سره یو ځای کیږي کنه میریلند د ریاست نه په بل نه پوهه کوم چې تاسو زه ښکاری مو زما خبرې اوره مو کنه ځکه چې ګاډي کې ما هی تروم ځکه لا ګولې نه هغه شړلاري کوي نو زما په پاتې نه پوهه کوم تاسو ته خبرې څنګه ده اوس دې خوا چې کوم چې سوره مونږ ورځو وره لګي سیوا شو را ورېدل نه او تیارم شو دغه نه ځکه چې موږ کلیوالو او بیا چې سوبر مخکي ورزینو بس د غریزي علاقې او کلیوال علاقې شروع شي پټي دی یو کنا او دا خبره چې کوم دی باغونه دی یو شنه باغونه نه دی واکه چې جمع نه دا باغونه پر شي وی کنا څه په کې خو بیا هم د ټرک والے چې کوم نه نه سي قیامت راغستې کله یو خوا گاډي واړي کله بل خوا واړي ته وایي چې ټیکسي نه واځي دی ورکی مونږ هم ورکو یار مونږ امریکا کې پاتې کیږو کنا نو مونږ مخه مخه ته کی خو خیر بیا هم زه بلګه ته بیا واخلم او نن خو چې فور تلر سم ځاله به دوه پراټې په خوب کې خیر الله کړي خیر یو خیر خیر سره ورسېدم ژوند دې سلامت دوه پراټې او ځاله به دوه کې په اوګي ما یا سال به ستمه نه ګاړه به وره نه ول راځات نو بیا نو کرے لړم تاسو که زوم کې ډېر په بد حال تل صاحب
او دا خبره چې زویل نه چې کوم حالاتو کې زراغه سر دا سړکونه ډیر زیات خراب اوس خدای دې سر صفای ما پای ډیر زیات یو کړل مالګي ودولولې هنا نو سر ډیر په حق ټرک نو مخکې شو نه راو راغست ها سر دا چې ود ناس ته خیره سره بس دې مرشي دې مو چې دلې رواني کنه اسے زمو پہلا کو کہ ہم زنی شمالی علاقے چ کم دینال تک ہم وری کی کنا اب یہ دیکھا پوری پورے غاڑے افغانستان کے وری کی ال تچ وروم شی نو ماج تہ پکڑی وطن کی ورنا نہیں دلے ورے ہاں سوال اس کال ما پ عمر پ پاکستان کی تیر کڑے سوال اس کال د خپل جون من بنی سوال اس کال ما پ پاکستان کی تیر کڑے ماج تہ ورنا ولی دلے کنا نو نیم خبر چلتا پی اللہ سنگ وی سڑکونه څنګه وي خو تاسو راته ووایه ستاسو په علاقو کې چې کله واوره وشي څه سچویشن وي ما خو یو ملګري سره خبرې کولې مونږ د واورې نه یېرېږو مې ویلې وي چې واوره کېږي نو لاندې بالټي یخي او پاس د کوټې نه پاسه ناست یو چې کوم دی واوره د لاندې راغورځو چې د چت راباندې راپرېنوځي کله د پلستر یو خواړو کله د بل خواړو یو ګوټ ته ځکه چې کوټې راسسي نو مې بس روکه غریبي شه نه خو بس څه به ووایه نو مې تاسو دغه شانې کوې مونږ چې واوره وشي نو مونږ لارې کوڅې سبا کوڅو پکې راپرېنوځي خاندل میں وزرا ملگری تھا میں خوار پہ دیرو مخوار دے ووٹ بریجو مخوار دے سب ہے گیا دل تے پہ گاڑو نہ میرے گی دیکھے چرا پاس پہ وہ رپ رتی ہو تیز روان ہوئی تر روان ہوئی زمین لرم مخو کرا لے انہوں نے بدا خبر سر بیا لگا بھی یعنی او دا خود دمرا تیرشی ہوئی دا وہ رپیا تیرشی مطلب دا چھے فریشی کنه کانه ته جوړ شي ورکه نو چې کانه ته جوړ شي باندې براوړه ما ټیک اپ ډاټسن نا او دیبل لاین ته هم وروړه ما ارسلې تم رتیز روان دي ما کنه ما تلوار ده خو دې ما نه زیاته تلوار ده ما لا ناشته نه کړه پراټو را ذکر مې ته وختي دې کو کو کنه مې جن بد پراټو یو پرم الله مې نصیب کی ماشاءالله راته وای دا خبره ټول ما ته وای مزه مو کړه غره مزه خو تاسو وکړي چې ویډیو غانې ګوره ته خو ویډیو جوړم زما سم مزه وکړي او کنه هم ویډیو جوړم هم گاډي چلوم هم خلک بچ کوم نه هم مزدوری کوم هم یوازې ما نه نو دا خبره مزه خو تاسو وکړي چې په شریکه ویډیو هم ګوره په شریکه به کمنټونه هم کوي نه او راځنه پکې په شریکه کنزلې مو کې یو کنزلو کې بل چې کم نه بل بل چې کم نه دغه ورکی سو ته وي فتح ورکی کنه او ته چې خدي وکړه ګډ جاب نو زه پکې دام وینم خو خیر دا خبره چې سبا هغه جان کې خو بیا خلاصې دي نشي تاسو بیا وایي چې ما خو کنزل نه دي کړي زه به تم په لیکلو کې وکړي راشي چې ته وخیم هېڅ خبره نه ده کوې کېر یا لږ راشم سی واشو الله دې خیر وکړي د خیر دې وي دیو ته وګوره دې چا او دا اکسیډنټ کړی دی دا اکسیډنټ کړی ما خو کې روانه ده ځکه په اوس چې کم دی نو اوس بونګا کې نو لري بوزي مونږ زه بونګا نه کی سره دا غم دی اخوات خو درکې کنه کنه خو نه درکې شل منټه ویډیو مې جوړه کړه خو نه درکې چې بند دی کنه ما ته بیا وایې کنه چې لنډ ویډیو جوړو کوم دو ویډیو زه نیوی وګدا جوړا وا زه نیوی لنډا جوړا کنه خر والا کیسه دا ایو سړی خر روان کړو دا پلا رزیو بس روانه میلې ته خرص لا بوتل نو خرص نشو جزو خر نه نو چې خرص نشو نو بیا خر روان کړو نو پلار دې خلکو ته پوسیو پیو ته وړې ولاغه غو ته یره کسه کې خرص دی وا دې غستو او تینا وا مې نه غسه دا مې خرص لا بوتل خرص نشو کنه ویخه نی پلا رزوی اوسه دوړ پیدل روان د ماشوم خو په کینه وکړه ها چې دې په خر د پاسه ناس دي پورته ځای نه ښه بس په کینه په خر باندې لکه مخکې چې لاړو نو بس یو بل سړی مخې راوته لکه څنګه چې خر دی واغ سوتینې دا می خاصه بوتل نو وی خو خرس نشو نو ته ښه د زو زل ماشوم نه چې کوم دی د ځوان زلمې جوړ د ځوان زلمې زوی په خر کینه لري دې کوسکا دی په خر ورې سي ته په کینه را پاسه ها نو بس دا شانت روان لکه مخکې بیا لاړو بل سړی وته ویل کې پلار په خر ناس ته راشه چې کم نه نو زوی اوس را پیدا روان دی وې دوانه پکې نه دوانه پې ناس چې بیا لیک نور مخې لاله لغه بل وته ویل کا یې چز دې دا خر سره سمره زیاتې دوانه پې ناس دي نه
نو وی په کار دای چې اخرې په وګه کړه بس اخر کې هغه په دې مجبور شو چې اخرې په وګه کړه او کورته بوته چې په وګه کړه نو خلکو پر بیا په خاطر بیا چې اخرې په وګه کړه په یو کې سړی نه پریدي خبره مقصد مې دا ده نو کوم به مونږ هغه سو زما به زما هغه سو کوم چې زما خو تاسو خو ډېر ډېر سو ها ستاسو د پاره هم پکې خیال کوم ستاسو پکې خیال ساتم خو اخر کې څه ځان سره نه کوم که څنګه کنه زموږ د بل سړي په کار کې ډېر کار وي کنه واده دې کړی دی نه نه مې دې کړی ولې نه دې کړی یوه غریبي مې ده کنه نه مې دې کړی ښه صحیح ده سمه ده بل ډول چې واده دې کړی نه مې دې کړی ولې نه دې کړی کنه بس لکه مسته نه مې دې کړی نه کوم نن خو زه ډېر ښه موډ کې یم او په نهاره یم کنه دا هر وخت په ښه موډ کې یم وغن لا بل شانتې یم تاسو سره خاندم راخاندم راشه دي خو د دیوالو د دواړو ټرکونو نه کنه او زه بس خپل علاقې ته هم نږدې شم سو شپو کې مونږ لوکل لارې ته خوشو او الله دې وکړي چې هغه لوکل لارې صفا کړي زموږ د کلي هغه هغه نه صفا کړي نو بس بیا خو چې کم نه نو چاله مې چې ووټ ورکړی هغه سره مې جګړه ده نه ځکه هغه سره به جنګ کوم بیا ځکه جګړه ډېرې وعدې کړي زه به لارې پاکوم سکولونه به وي هسپتالونه به وي تاسو په علاقه کې مو خو ووټونه را روان دي خیال کوئ په علاقه کې نه بلکې په پاکستان کې نه سوچو کې د هرې پارټۍ منشور اوبه رہے چې د دې پارټۍ په منشور کې څه دي یو کاندید یو کاندید تاسو لپاره راځي تاسو چې مال ووټ راکې ولې دل ووټ درکم ووټ کومه قیمته تاسو ورکړل خلکو لګا نه ولې دل ووټ درکم ته به زما زوی د پاره سکے ته به زما لور د پاره بسکے ته به زما پاره سکے ته به د علاقې د پاره سکے ته به د مشرانو د پاره سکے ته به د اسپیټال د پاره سکے سکول کې بسکے کنه د نړۍ سره زغل د پاره بسکے ته به دا ټولې دا نه چیر سړی چې کم نه ماشوم د شپاره زو کالو کیږي چې کم نه یا سعودي او دوبه روان یا چې کم نه په ځنګل کې روان وي چې امریکا ته او جاپان ته ځم کنه دا خو نه راکنه دا خو الله غي خلک داسې کوي چې مجبور شي نو ځینې خلک پکې دا دا لوس کوي ځینې پاټې ځینې مونږ نه اخلو د پاټو ځکه زما یوې پاټې سره په امریکا کې مې پیلیشن نشته نه په پاکستان کې ها یا نه نو زه ته دا وایم چې نه مې یو پاټې خوښه ده نه مې بد شي نو دا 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 خبره ته واځي حکومت خو ځینې خبرې ځینې خلک پکې دا وایي چې 300 یونټ او مفتي در کوم 300 یونټ 300 یونټ خو بتاله مفتي در کی 300 چې 200 کرو عوامو له ورکې یا نه نو 300 یونټ مفتي نو دا پیسې به کم ځای نه راځي آیا دا به دې کور وروړي آیا دا دې چې کم نه چې کم په بیګونو کې سره پرتی یا په نور ملکونو کې سره پرتی دا غینا به ور کوي او کنا بیا به ستاسو د سټو باسي یونټ خو بدل خیراتی در کې وغوخه چې کم تاسو په شپږ سو کیلو وخلې په 1200 بیا اخلي څه پوه شو دا خبرې دا ټول تاسو پوسو کوي کنا چې 300 یونټ تاله مفت در کوي 300 یونټ د میاشتې تاله مفت در کوي د بجلی کنا یو یو کور لے ورکی سوچو کہ دا پیسے بڑا کم دا خو خزانے بوج راضی په خزانه چې بوج راځي نو مطلب دا چې خزانه باندې بوج راځي خدا بستانه په ټیکسونو کې وباسي کنه ځکه دا کم ګاډي په امریکا کې چلوم دا په امریکا کې په 55000 ډالر دي خو په پاکستان کې دي چې کم دي نو دي پسې چې کم دي نو 55000 پورې چې کم دي نو او یا 50% اور پسې نورو لگاوه اپ ټیکس دي او هغه ټیکس چې کم دي نو ولې دي چې کم دي نو قرضې دي سودونه ورکول دي دا قرضو چې کم دي نو سود ورکول دي دا غي قسطونه ورکول دي چرته نه خو وروړي کنه نو خو باقی پاتې چې کم نه سامدان خو نشته کنه لته کې کارخانه لګې د جاز جوړ شي وي ستن جوړ شي وي نه موټر جوړ شي وي کښته جوړ شي وي نه پیاز بل ملک ته لګل شي وي خرڅ ته پاره نو مخه بد قسمتي دار چې ټماټر شي دومره بیا ارزان شي په کلی وطن کې چې بیا سارویم نه خوري استوریج هم موږ سره نشته نو د وره نه مشورو کړو دا خبر را تریا شو ولله د بز چې کم نه نو او ډیر خلک پویم نه دي چې زموږ د ملک څنګه روان دي په دې باندې اول ځان پویول پکار دي او بل د دې خبر نه هم ډډه کول پکار دي چې زما پلار چې کم دی نو وکیل خان له ووټ ورکې نو زما وکیل خان لور کوم زما پلار ته به وکیل خان خسړی خاري او اكيد ما ته وکیل خان خسړی ښکاری او کنه ښکاری څنګه نه سوچ پکار دی نو آی وکیل خان دې داسې خسړی یا کی دي چې زما پلار او زما د ذهن تر مخ تر میز فرق وي څه فرق دی تاسو علاقې نه خوند اخلي زما د خبرو ته هم لږ پام کېده وکیا پام وکیا کنه نو زما پلار د پاره بچی کم دی نو کې دي شي چې کم دی وکیل خان خسړی بیا با پلار کې دي شي اولډ سکول وي اولډ سکول مطلب دا چې هغه پخوانی سوچ لري زره 2016 سوچ لرم په 2016 کې ماته کمپیوټر هم پکار دی انټرنیټ هم پکار دی بجلی هم پکار ده نه په ګرمې کې مې اے سی هم پکار دی په جمی کې مې هیټر هم پکار دی نه زما پلار خو کې دي شي ځان ته دړه بالا کړې وا پاغه چې پخ کړی دا مثال د پلار زکه در کوم زه خپل کور مثال در کوم دا د هر کور خبره ده زکه ته دا سیمه نور باقی پاتې زما پلار ډېر وتل سړیو زما پلار د لاسه چې کم دی په امریکا کې ناسب دار دی کم دی مزو ژوند کوم سہولتونو ژوند کوم نه زما پلار سوچ بدل خو تاسو ته دا سودا خبره کوم نو په دې دا سوچ کول پکار دي چې زه چاله ووټ ور کوم
آیا چې کم دینو اسی چې کم دینو اسی چې کم دینو سوباړ را بغو مطلب دار مخر لگو ما کنه دی به مال سکی مو کنه دی یا دا او دا دی وی پاټه دی یو تن دی یو کس پاره کنه دار ټول د پاره وینده تا نو تاسو په لخوا خلک باقی پاتہ تاسو خو پوهیږئ زمانہ خو سوچ لري په دغه علاقہ په دغه سیمه په دغه ریجن کې تاسو پاتې کیږئ تاسو ته پته لري دغه سیمه دغه علاقہ څومره ګرمه ده څومره یخه ده نو ما خو تقریبا ویش کال وشو چې امریکای ته راغلی یم شپږ نه ویش نه سوري پنځیش کال نه پنځیش کال مې وشو زه امریکای ته راغلی نو سوچ کوه د دې نه پس چې کم دی نو نور زه څه ویم تاسو ته زه خو په سهولت یم خو ستاسو دپاره ویم چې دغه شان دي خو بیا هم روح او غم خوشحالی می تاسو سره کی تاسو خوشاله زه به خوشاله کی تاسو خپه زه به خپه یم چې دغه ته امن وینم زه به په امن یم زما ذهن به په سکون وي نه نو ځکه چې ما خو روپۍ ګټلې دغه ته په دغه عمل کې انویسټ کړی ده پلاټونه مې پکې اخیستې دي ځمکه مې پکې اخیستې دي نه نو قسطونه باندې مې اخیستې دي خو زموږ خو غریبي ده چې نه نو غریبی به کم نه په دغه طریقه باندې ختمیږي چې مونږ فراخه سوچ وکړو د بل سړي خبره ته یو خبره یو انسان وکړه کیدی شي هغه په یو سوچ باندې کړي او هغه سوچ ته زما لا سوچ نه رسیدلې باید چې زه هم په ملټیپل انګلو باندې په هر انګل باندې سوچ وکړم اشاره ته ودرېدو کمتر راغلي زه به لکه خپلو ایلو له کم نه پستا او بادام وړو ابل از مې ولې وړی وو نه تاسو ته به دغه ښکاري کمترې هغه وطن وي قسم د چا بوته خانه کې خانک د لاندې به راګیرې کړې وي اوسه پورې بربتې شوې وې مونږه کمتر ساتلې وې پوری کې او شپېته وې بس هغه بیا اخر کې دیوي نه ده خو مونږ نه ساتو لکه چې نه ساتنه هغه ټول حلال کړی چې ځان لري هغه بیا یې هغه خلکو خوړې هغه مونږ حجره کې یو چوکیدار ما د هغه خوله پخه شوې وه ما ورته دا ولې ما ته وي درېیم هلته په تاسو په ما باندې کمتارې خورې نو خوله به مې نه پخېږي دومره ګرمې بیا چې څکه نه ډېرې خراب کړې نو هغه وخت کې خو خیر مونږ نه پوهېدو واړو د اوولس دولسو کالو هغه ټایم خبر راته کومه او غریبي م وه نو لږ به پاس واخلو ښه ښه اشاره خو کلو شوه او زه به تر هغې پورې ریکارډینګ کوم ما زه روزم سوالس منټه ریکارډ شته خو ما د ټول ټال ته د درېو منټو لاره پاتې ده کور ته سړک صفا ول هغې مخکې مو ځکه چې ما ته داسې ښکاري کوسی دننه څخه کوم چې زمونږ کور کوسی هم تاسو کېدلی کوسی مطلب دا دی اوس د ونو ته وګوره سوره خوند کوي واو ما له ډېر خوند را کوي او ته وګوره تکې سپینې دي او لکه په غونده داسې ایا څنګه غواړې په غونډه چا نومې وي چې زما نومې واخېسته بخنه غواړم زه چې یو خبر وکړم بیا سوچ کوم مې څه نه چې زه پوهېږم زما نومې واخېسته مطلب مې دا نه دی غواړې او کنه یو لانجه نه ده نو هر وخت په یاره کې یم کوشش ته کوم خپل لفظونو ته خپلو ټکو ته خپلو خبرو ته هم پام وکړم او تاسو هم خفه نه کړم او هرګز مې مقصد دا نه وي چې د ویډیو کې داسې کومه خبره وشي یا بعض زر زر خبرې کوم یو خبر را نه هېره شي بله را یاد شي نو غواړې چې ته چا زړه زار نه شي څوک خفه نه شي خیرې ونه کوې بدې ردې راته ونه وایې که نه نو ملګري غواړې دا خبره ما باندې څنګه مې چې وي ما باندې ګران یې که نه څنګه چې په خپل مور او پلار باندې خپلو وروڼو خویندو باندې ګران یې نو ما هم د خپلې کورنۍ غړې وګڼئ ځکه زما دا ویډیوګانې په کورونو کې زما خویندې زما میندې زما خپلوان دوستان که نه مشران کشران تاسو ما ته ټول چې کوم زما ویورز دي دا ما ته خپل یو کورنۍ ښکاري خپل یو فیملي ښکاري او زه چې څنګه ځان له سوچ کوم دغه شان تاسو لپاره سوچ کوم نه او که په وس کې مې وي ټول به مې امریکې ته راوستي وي په وس کې مې نه ده پوه شوې او دا خبره بس دا مې په وس کې چې دا ویډیوګانې جوړوم او دې ویډیوګانې زه به زحتونه هم ورکوم غواړې دا هم درته وایم ښه داسې نه ده چې دا تاسو بس وګورئ په هوا کې ما جوړه کړه کیمرا دې کې زه به زحتونه هم ورکوم څوک وایي چې زه دې پکې ولې راوځم څوک وایي دا ویډیوګانې ولې جوړوم ډېر اکسپلینیشنې دي او ځکه چې کوم دی دا تاسو ته از په دې کې هېڅ ایډیټنګ نشته سیوای د پاس نه چې ویډیو پاس کم لک ساتلا بیا چې کم بیا ریکارډینګ شروع کوم ای سیډیټینګ پکې نه کومه او کومه خبره چې تاسو وره او بل خبره کومه خبره چې کوم شمیرې ز تاسو ته ما کوم نمبر تاسو ته دا د صحافت یا د جرنالिस्टیک د رولز ریګولیشن په دایره کې نه نه وي او باقی پاتې چې کم دین نو دغه خبرو د دې خبرو زو د روس په قیامت هم ذمہوار یم کنه سو اگزیجریشن یعنی ځان نه پکې سیوای خبره دروغ دا پکې بالکل نه کنه دا تاسو ته هغه شانتي خمسه چې ما تخکاری او ستا تاسو په کیمرا کې وینئ نو زه سوشي بوکی بس راسیګه ما سکو دغه تا او نن دلته سکولونو هم چوټي ده ټول سکولونو له چوټي ورکړل سکولونه بند دي نه دفترونه بند دي دکانونه زیاتره بند دي ځکه چې او پرون نه دا اعلان شي او خلکو ته ویل شي که سکاروم نه سکار روزګاروم نه پرون نه مرو زه زه که سرګونه خالیم دي تاسو تخکاری سره وکیل خان به روان دي یو ګناګار وکیل خان دي چې روزګار لته او زه شکر دي دیاړي مولا ګوره دا غټه خبره خو حکومت ته پیسې ورواړو نه قرضدار یې نه کوم
تاسو هم دا وایي د امریکي حکومت مې دلته قرضدار یې که سوچ کوم که د قرضدار مې داسې که چې پیسې مې ورته ورواړولې نه او که څه هم زما ګاډي نور کله چې کم دی نه دوه ګیلې نه تېر سکي نو بیا څلور ګیلې نه تېر سکي د هغې وجه دا ده چې ډېر زور یې کو که نه ما په هغه هیوي موډ باندې لګولې نو بس هغې دغه موجه اوس چې کوم ما سره کومه یاره ده نو هغه د دې ځای ده اوس دا ځای هم پاک کړی ده وګوره یار دا خپلې کوسې یې پاکې کړې اوسه شکر دی غټ کار یې کړی یار او سم بس زه خپل کور ته هم نږدې شوی یم او ما خو زه په څلوېښت منټه خو دېرش منټه ریکارډنګ مې در وکړو په پاز یم ریکارډنګ او کیسې ګیر چاپېره ورو ته هم وګورم ملکونه سپین پراتی د ډي سي نه را روان شوی یم واشنگټن ډي سي نه او واشنگټن ډي سي کې ساؤت ویسټ نه سویل غربي هغه مخامخ چې اول دې ټرک ته وګورم بیا به نورې خبرې کوم دا داسې ټرکونه ګرځي که نه دا شاته پکې مالګه ده هغه مالګه دوړي شاته مالګه ولي او مخې ته واوره راغونډي زه به ورته ودرېږم ځکه چې مونږه خراب نه کړي نو بس تاسو ساتو تاسو را کوم وینه پرکټین وته نه او اوس به تاسو راځي نو کیمرې مرا باندې کاګا کړه او نیکه یې سارو راته نشو نیکه مطلب دا ټرک والے نو کنه ځنې ټکی داسې دي چې خورغه په اوجره جمعات کې خلک عام استعمالي پورونو کې استعمالي لکه دا نیکن لفظ ما استعمال کو نیکه خور سره استعمالي کنه کینه نیکه کنه لکه نیکه اکثر مشروط ته وي پوخته وي لکه ځان چې واخلې کنه ځنې ملګری چې دی پکې ځنې کسان لکه زموږ لارې سپا کړې خټولې ډیر دا یار منه مې سړی ځامن دی ښا سات چې تلم یار دلته بالکل چې کم نه داسې درې درې سلور سلور انچې وور وا او اوس یې ګوره لارې سپا کړې صرف زموږ کور مخې ته به چې کم نه ووري او یار اخر نه ورولې او مالګې پکې دلورې دي که نه مونږ ګاونډۍ مره ووتو دلته مرام نشته ننې ګاډۍ هم مخې ته ودرو د در لاسه به زموږ د وور هم نه وي سپا شوي یار خدای والي د لاسه لکه چې هغه ګاډۍ درې ګاډۍ دي ورسره اوس دې خوا یې ودرولی او زه به لین کوچ دې ځای ته وردن نه کړم ګاونډیان به هم وینې او مونږ به هم وینې او زه به تاسو ته اوس شاته دا اونۍ هم در وښایم او دیپک بایي راووته نه دیپک خو نه دیپک خو بل څوک دی ګیرې شي راووته زموږ ګاونډۍ دی او دې لګیا دی وورې پاکې نو بس سبا کوي زموږ خوړو زوړ نشته وروسته به سه چې کله دا اور ودرېږي بیا به ورسره ګورو او بیا به ورسره کیسې برابر وکړو نه لکه چې بل ځ مې سپا کړی وه نو بس دا بیا راوورې ده نه یاله خیر دی ورورې او مای ګاډ ورې زه تاسو کوزوم خره ګاډ نه کوزیږو نو چې ګاډ نه کوشو بیا به خبرې کوو یو منټ ها دې ونو ته وګورې دلته خو لکه سم مالوچ را دوړېږي او دا ته وګورې دومره ووره شوې دا بل ځ مونږ پاک کړی وه که نه نو بیا لګیا دی له اوره هغه لکه یوه ګوره ګیرش بایي لګیا دی که نه بیا ښه ډېر ښه سړی دی دا ګوره دومره اوره شوې ده تاسو ته به ښکاري وینې دومره پکې چې سو انچې ده لاسونه یې راله یخ کړه که نه نن ما ځان سره جیب کې دستانې هم راغستې دي هله له پاکستان نه را چا رالیږلي دي دستانې که نه نو دا ته اوس خوښ کېدی دې خوا دې اوره ته وګوره ملک سپین دی ټولو او داسې بهیې کوو او بیا لګیا دی دغه چې کوم دی ګورې ښځې هم لګیا ده او دې هم لګیا دی دواړه دا دواړه د یو ګاډي پایې دي بیا کیا لې میں ریکارڈنگ کر رہا ہوں آج کام کام سے چھٹی کی ہے اچھا گھر سے کام کر رہے ہیں اچھا اچھا میں ویڈیو بنا رہا ہوں تو آپ کے ساتھ آپ کا ہیلپ کرتا آپ کی ہیلپ کرتا ہوں اوکے ماں ہوتی میں ویڈیو جوڑوں ماں ابھی اتنا سر ہیلپ کو ہم رستہ کو منگس پر اور اندر کو دے سر بس ہم رستوں کو میں کار کے کہیں ایک دل تھے اکاؤنٹنٹ تھے ہاں ساڑی خزم لگ گیا تھا اور اغم لگ گیا تھا برا خزا خاون دوڑا لگ گیا یوزے وہ لڑکی کا نا نو منگا دا خبره چې کم دی نو دلته په امریکا کې ښځه او سړی یو برابر دی یو برابر دی که نه دا خبره چې کم دی نو چې څوک سره زور زیاتی نه شي کولی دا زمونږ سره دفتر کې باید بلکې هغه کیسه به ته بل ځای کې وکړم بیا دی ونو ته وګورئ که نه زمونږ کور خو تاسو ته ښکاري دی خبره شو ته واکې دی ملکونه ووینې تاسو دې خوا ما تاسو نه دا کا منې ریاد او یاله خیر اوس به سپیاکه شوی وم دته که نه آلموسټ سپیاکه شوم که نه ملکونه خو سپین دي ته ته وګورئ ورون ته وګورې دیوونو ته وګورې که نه اوس به ته خوند واخلې آی دا د بجلی دغه لګېدلی دی که نه بجلی سیستم دی دا بله را پرې وطن دا مې وتړو مې تړو مې پرېږده سړی سفر را پریوځي مې تا به اوسوک لرکي بیا مله سړی را اوس ته ما ته دا ټول دیوال چلې لګو بدلومه د لرګو ده د لرګو را دیوال یې راته یادو ما ته دوه نیم زره ډالر به راکې دوه نیم زره مې دا خو ولکه روپۍ دي خدای رینېکې ته مخه کړه که نه مې پتو پې ولنه مې بدلوه ضرورت نشته که نه مې مونږ بیا ځان له پخپله بدل کړو
نو بس اوس مې ورته اراده کړی ده که خیر چې کله موسم ګرم شي به دا ټول دیوال راغورځوم، بیا نوی دیوال ورته لګوم. او داسې دغه والا وي چې همدې ډیزاین کې به یې لګي، داسې سوري سوري به وي. نو مې دا داسې به ولګوم، هېڅ په سره مسله نشته. ښه راشه دا ته اوس وخیمه، دې ځای کې مې ته بل شی ښودو. دا وګورې دې دا د برن اوبه راغلي دي. او مای ګاډ څوک یې کړی دي او که نه موږ اوس هم چې کوم دی نو واړو غوندې یو چې د بسر عمره پرې نوځي. دا خو مثال لکه میخ دی. دا ته وګورې اوس دې وګورې ته غوږ کېږي. ښه آی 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 دومره واره ده. نو دا به تاسو وګورئ، تاسو ګیر چاپېره به زه ویډیو هم بندومه. ښه تاسو نه بیا اجازت اخلم او زما چې بیا به یې سره هیلپ وکړم. خپل ما خپل دغه روانه غسلی شو لکه ګاډي کرن لپټاپ پاتې شو اب هم راوالو او بیا به دا واورې هم دري کړو. نو دا به تاسو غوږ کې دی لکه خپل ګناهګار لپټاپ راوالم دا ما نه دی دا تار دی که نه سې نه چې څوک تې پټ کړي دلته غلغ دوم غورې ډېر زیات دي. نو دا ما ووینه ما خو ځان ته پټ کړی را پټ کړی دی اوجه مې په ځان راچولی سوټلی او خپل لپټاپ مې هم راواخیسته دی که نه. نو بس هم د دې سره به زه وکیل خان تاسو نه اخلم اجازت او که خیر چې بیا کله وورې پاکوم نو بیا به بله ویډیو جوړه کړم. او تر هغې د لوی الله په امان.